مه کوه په چا چې وبه شي په تا د ناوړه اړیکو انجام. سلام، ستړي مه شئ، زموږ پښتو سټوري چینل ته پخیر راغلی. یو حقیقي قصه چې د یو ځوان سره شوې ویل کېږي چې یو ځوان د یوې ښایسته پیغلې سره ناوړه جنسي اړیکې لرلې. نو د دغې جینۍ سره یې یو مازدیګر وعده کېښوده چې زموږ کور ته راشي. ځوان خپل کور ته خپل نور ملګري هم راوغوښتل چې د جینۍ په بې حیا کولو یې مېلمستیا وکړي. نو ځوان سره د خپلو ملګرو د جینۍ د راتلو په انتظار دي چې دې وخت کې دغې ځوان ته د مور لخوا ټلیفون راغی چې ژر هسپتال ته راشي او پلار یې ډېر زیات مریض دی. نو دې ځوان خپلو ملګرو ته وویل چې زه هسپتال ته ځم او تاسو د دغې پیغلې منتظر اوسئ چې کله راشي نو بې حیایي ورسره وکړئ. نو آخر هم یوه جینۍ کور ته راغله او د دغې وږو شرمښانو په پنجو کې ګیر شوه. نو هغوی چې څه غوښتل هغه یې ورسره وکړل، تر دې چې جینۍ بې هوښه پرېوته. نو دغه ځوان چې کله هسپتال ته ورسېده نو مور یې ترې پوښتنه وکړه چې خور دې څه شوه. هغه وویل چې ما خو نه ده لیدلې. نو مور یې ورته وویل چې ستا ټلیفون بند و او موږ تا پسې کور ته در ولېږله. نو دغه ځوان په جلتۍ سره کور ته راغی چې ګوري نو خور یې بې هوښه پرته ده. نو ځوان خپل تندی ووهه چې هر څه مې د خپل له لاسه وکړه. وایي څه چې کرې هغه به ریبې. ته چې د بل بې عزتۍ لټوې نو ته هم بې عزته کېدای شي. ملګرو خدای دې وکړي چې له ویډیو نه مې یو څه مطلب اخیستی وي. د لا ښکلو ویډیوګانو لپاره زموږ پښتو سټوري چینل سره اوسئ. تر بلې ویډیو ښه وخت.